السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو امید کوم چې تاسو به خیر سره یې او رمضان به ډیر ښه تیریږي زه نن تاسو ته ډیر اسان ډیش ښیمه د غټې غوښې پلاو راځئ چې شروع کوو اوس بسم الله الرحمن الرحیم دا 1 کیلو مې غوښه ده دا 3 کپ چاول دي باسمتي چاول دي په دې کپ مې 3 کپ اچولي دي دا مې یو پیاز نری کړلی دا یو پیالې تیل دي دا اوږه ادرک مې وړه کړي دي دا تور مرچ دي یو چمچ زیره ده یو چمچ کوټه و ګرمه مساله ده دای پودر دي اور دا مالګه ده یو چمچ اوس دا غوښه ده په کوکر کې اچومه اوس مې پکې دا 2 کپ اوبه واچولې دا مالګه مې ورته یو چمچ مخکې واچوله نو اوس به زه دا چې دی په چوله باندې کېږدمه نو 14 منټو لپاره به زه دا کېږدمه نو چې دا وشول که خیر تیار شي نو بیا به یې جدا راکوز کړمه بیا به ورته تړکه وکړم لکه په چاولو کې به یې بیا وروستو مکس کومه لکه ابھی میرا گوشت جو ہے نا تیار ہونے والا ہے 15-16 منٹ تک تقریباً یہ تیار ہو جائے گا دا یو پیالی تیل میں اوس واچولو دا پیاز می واچولو اوس په که خیر انشاءالله دا سره شي نو بیا به اوس را نورې مسالې اچومه اوس زما دا پیاز تیار شوللو اوس په مې دا لږې غونې اوبه واچولې دا اوږه ادرک مې یو ځای ور کړي دا مې واچولو دا مسالې مالګه مې واچولو اوس زما دا غوښه تیاره شوله انشاءالله اوس یې په مساله کې اچومه دا ښه صحیح طریقې سره نرمه شوې ده نو سمسې به پکې آرام سره بیا ووایي لکه چې ډېره بیا لکه ماته نه شي که نه دا اوس پکې زه 4 کپ اوبه مې واچولې 2 کپه مې په غوښه کې اچولې وي نو هغه کړي مې غوښه مې ټوله په دې کې راواچوله نو اوس په دا زما دا اوبه چې لږې اوبالې شي نو د دې نه وروستو به زه بیا دغه چاول اچوم
اوس زما دا اوبه ښه اوبالې شولې. اوس ورته دا چاول اچوم. دا 3 کپه چاول ما د مخکې نه خوشته کړي دي او رینځلې مې دي ښه کولې صفا سوتره کړي مې دي. نو د دې نه وروسته به یې زه بیا په دم باندې کېږدم. کم څه کم د 12 منټو نه واخلې د 15 منټو پورې به یې زه په دم کېږدم. د هغې نه وروسته به بیا تیارې که خیرې. دا اوس زما چاول اوبال شولو. اوس ورته لږه مالګه نور اچوم او که خیرې نو 15 منټه به دا په دم باندې اخلي. چوله به ورپسې کمه کمه اوس لکه کله چې چاول جوش وکړي د هغې نه وروسته به په دم باندې 15 منټه اخلي لکه. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس زما پلاو بالکل تیار شو. اوس یې په پلیټ کې اچوم او تاسو ته یې پیش کوم. او د دې څخه تاسو د مستو چکني هم جوړولی شئ او ګرین چکني سره هم جوړولی شئ، سلاتو سره هم جوړولی شئ. سلاتو سره هم ډېر ښه لکه هیلتي لکه. او ډېره مننه. دا ویډیو ستاسو پسند راله نو لایک یې کړئ، سبسکرایب یې کړئ. السلام علیکم. د الله په امان.